Assalamu alaikum, زه فواد باچا. Previously منګه discussion وکو بلوټوث ټیکنالوژي باندې او ترانسمیشن باندې کیبلینګ باندې او زموږ سره بیا وایرلس ټیکنالوژي او زموږ سره سګه خو زموږ سره ټیکنالوژیز د حد نه سیوا وي. ها ټیکنالوژي سیوا وي خو بیا زموږ سره لاس کم لیکچر چې دی هغه په نیټورک ټوپالوژي باندې او ټوپالوژي څه ته وایي دا ګوره موږ له یو قسم یو څه ته یاره ډایګرام یې راکړی دی چې موږ دا کیبل زموږ سره چې کوم دی ګوره اوس دا کیبل دی د یو ځای نه بل ځای ته تللی دی دا کیبل به موږ څنګه خوراو د دې به لیمټ څومره یا په ارګنایزیشن کې زموږ سره آی ټي انفراسټرکچر دی دا انفراسټرکچر چې کوم دی دې کې زموږ سره ګوره وای فای راوټر دي سویچونه دي دا زموږ سره نور پوینټ اف سیلز دي زموږ سره دی به کې څه ته وایي دا پرنټرز دي او یا نور ډي سي کمپیوټر دا ټول موږ یو ځای کنیکټ کوو نو د دې لپاره موږ له کومه یوه ټوپالوژي به پکار چې هغه ټوپالوژي موږ استعمال کوو هغه موږ له زموږ پیدا راکړي او زموږ ارګنایزیشن چې دی د انټرنیټ سره کنیکټ شي او فنکشن کیږي هغه دا پوه شوې زموږ سره لاس پریویسلی اوس چې کوم دی نو زموږ فوکس په مینلی په دغه باندې په دې ډیټا لینک دی او ډیټا لینک لیر 2 باندې اوس کله چې هم د فزیکل لیر باندې موږ خبرې وکړې د هغې نه چې کله ډیټا فاش شي ډیټا لینک لیر ته راشي په هغې کې زموږ سره بیا چې دي CSMA او /CD Carrier Sense Multiple Access Collusion Detection تاسو به وایئ دا کومه ژبه وایي no problem وګوره token passing چې دی اخرنی ګوره similar to the staking دا یوز کوي no more like we not using it anymore مطلب دا چې دا موږ نور نه یوز کوو نو دې څه پیدا نشته چې دا د ایکسپلینیشن تاسو ته وکړم دغې دا به زه اوایډ کړم ښه نو زه فوکس وکړم په CSMA او CSMA CA او CSMA CD زمونږ سره ګوره په هاف ډوپلیکس او فل ډوپلیکس که ستاسو یاد شي ټایم وشو دا CSMA CD چې دی دا اوس موسټلی دومره څوک نه استعمالوي نور چې اوس کوم دی نو هغه CSMA دی او کلوژن اوایډنس چې کوم دی اوس د وایرلس یو ټیکنالوژي اوس وایرلس روانه ده بای وایرلس سره څومره ډیوایس چې دی کنیکټ دي او څنګه به دا انټرنیټ چې دی راکاږي او دا پیکټ چې موږ د یوز نه بل ځای لیږو د سورس نه ډیسټینیشن ته نو دا به مطلب دا دی چې دا په کومو تر باندې یوز کوو دا دواړه پیکټس د یوز نه بل ځای ته راځي او یو بل سره کلوژن وکړي نو هغه بیا پیکټ چې دی هغه لوز کولی شي زموږ کانفیډنشیالټي انټیګریټي چې دا هغه هم په مطلب کوېشن کې راتلی شي anyway نو زموږ سره د CSMA CD چې کوم دی ایترنیټ مینیمایز سویچز ورسز هاب دا په زموږ سره ګوره اوس دا زموږ سره هوسټ اے دی هوسټ اے دی زموږ سره هوسټ سی دی نو دا دواړه چې اوس په یو ټایم باندې ډیټا چې کومه ده دا راپرېږدي یو بل ته لیږي یا بل ځای ته لیږي په یو ټایم لاندې دا به کلوژن ښیي دغه ځای کې به کلوژن مطلب جنګ به وکړي په یو بل باندې ورشي هغلته او چې څنګه ورالو نو د هغې ته لاس او پاکټ چې کوم دی هغه به لوش مطلب دی چې لاس شي نو دا ډیټیکشن زموږ سره چې کوم دی دا DA دی کلوژن ډیټیکشن چې کوم دی کله کلوژن ډیټیکشن وشي نو لږ ساعت بعد دا کمپیوټر چې دی دا ټول کمپیوټر چې دی ګوره دا په یو کلوژن چې وشي نو دا یو قسم الکترونیک میګنیټک یو ویوز غوندې کیسه شی پیدا کړي د هغې په ترو باندې دې ته پته ولګي دا کمپیوټر ته نور میتھمیټیکل دنده نه ورنوځم ورته خو دا A او C چې دی یو بل سره کلوژن وکړو هوسټ چې کوم دی کمپیوټر چې کوم دی دا D او B چې دی نه دی دا کلوژن دې ته پته ولګي چې هلکه په روډ باندې ګاډی اکسیډنټ وکړو صبر وکړئ دا ټول چې بیا کوم دی لږ صبر وکړي د هغې نه بعد بیا مطلب دا دی چې ګوري که دا لاین چې دی په لاین باندې آیډلي مطلب دا دی بیزي نه وي نو دا به دوباره بیا دا کنیکشن یو بل ته ورپرېږدي دا ډیټا چې کومه ده نو دا ډیټا پاکټ چې کوم دی د یو بل نه د هوسټ اے نه هوسټ سی ته ډایرکټ ورشي کلوژن چې دی هغه بیا ونه شو نو زموږ سره ګوره دا مخکې ټیکنالوژیز و اګین دا زموږ سره په هاف ډوپلیکس کې استعمالي دا هاف ډوپلیکس په ستاسو یا یاد یا منو ګلګوټي ستاسو ریفریشمنټ کومه زموږ سره ګوره ډایرکشن و ګوره زموږ سره مین فریم دی زموږ سره مانیټر دی دا یو ډایرکشن ډیټا وه پوه شوې دا مخکې به استعمالېده اوس نه کېږي زموږ سره خو اوس ګوره زموږ سره فل ډیفلیکس دی دواړه سیټ د ډیټا ځي او نو پرابلم موږ یو بل سره اوس خبرې کوو خیال یې کړی نو مخکې به موږ یو میسج ولېږو هغې جواب چې به راتو نو په بله لاره به اوس خو یو بل سره په ټلیفون باندې لګیا یو او مطلب دا چې میسج چې موږ دی نه یو بل سره کنیکټ کوو دا راوټر ما خیر راسي لږ ولي دلته بیا د هغې نه بعد زموږ سره
carrier sends multiple access collusion avoidance زمونږ سره راغی. avoidance چې کوم دی نو دی د وروسته کله چې زمونږ د وایرلیس ټیکنالوژي راله نو په دې کې دا کار وکړو چې ګوري سنس کوي او دا دوه هوست هوست بي چې کوم دی خو باقاعده یو بل ته غوږ کېښودی چې هلکه په لاره باندې څوک شته او که نشته که نه نو یو بل څه ډایرکټ پیکیج چې دي دا ولیږي. اوس فور ایگزامپل ستاسو په کور کې یو راوټر دی هغه راوټر چې دی هغه وای فای کنیکشن چې دی خوارځي ته ځي څومره آیفون دي څومره ټیبلیټ دي څومره کمپیوټر دي ټي وي ګان دي دا ټول د هغې یو سره کنیکټ دي په وایرلیس باندې. نو اوس چې د موبایل نه بل څوک چاته میسج لیږي یا څه شی کوي نو دغه شان دي دا ټول خو په یو بل شان دي کنیکټ دي په دې نیټورک باندې. نو تاسو به اوس وایئ چې یاره دا به څنګه په جنګ باندې به نه ورځي اوس ګوره پاکستان کې او یا افغانستان پاکستان انډیا خو خیر خو موږ خو دې شي سره عادت یو که نه په کله چې بازار په بازار کې بایي ګاډي دې روانې ته وایي چې بس کلوژن به کوي اوس اورې خو بس سم هاو چې دی نو هغه کلوژن ونه کړي نو دغه شانتې د ټرافیک د پولیس په منځ کې نه خو بس نیغ دغه رواني یو بل سره د مطلب دا ډیټا یوز د بل ځای ته کېږي نو دغه شانتې د کلوژن اووایډن لپاره د سی ای چې کوم دی د وایرلیس نو دی دغه ښه ګوري چې ځان ته پکې لاره برابرۍ او په هغې باندې وباسي د یو ځای نه بل ځای ته ځي. اوس کوره کېدای شي نیټورکینګ کسان یا ابو چې یار داسې وایي نو پرابلم موږ لږ بیسک باندې ډسکشن کوو ډېر ډیټیلز نو خو د دې مین مقصد دا دی ګوره چې موږ کله هم کانفیګوریشن کوو د وایرلیس نو موږ د ښه باقاعده پکار دی چې موږ د کیریئر سنس ملټیپل اکسس د کلوژن اووایډنس او دا ټیکنالوژي چې زموږ په دماغو کې په ټایم باندې پکار یې که دا زموږ سره نه وه نو کیدای شي چې بیا زموږ کنیکشن چې دی هغه لاست کېږي او هغه ډیوایس سره نه کنیکټ کېږي. کله تاسو کمپیوټر چې وایرلیس سره کنیکټ کوئ او نه کنیکټ کېږي نو کیدای شي په هغې کې CSMA پرابلم وي کیدای شي کلوژن ډیټیکشن پرابلم وي کلوژن اووایډنس یا دا ټیکنالوژي ده په دې کې دا پراپرلی امپلیمنټ شوي نه وي. ها نو اوس زموږ لږ برابر ټوپ وو د ARP ته translate MAC address into IP addresses. The ARP standing for the Address Resolution Protocol layer 2 or 3 that one کې راځي. دا څه اوس وایي چې یاره د ARP څه ته وایي دا څه کومه ژبه وایي دی دا په OSI ماډل نیټورک ډیټا نیټورک لیر کې دواړه کې راځي او زما په خیال چې موسټلی دا دواړه دي نور به مونږ رانیزي به دا پټو مونږ رانیزي کو زموږ سره هوست A دی او هوست C دی او هوست B دی او هوست D دی. دا هوست A چې اوس کوم دی دا هوست B ته میسج ولیږي ریکویسټ ته ولیږي نو دا ته ووایي زموږ سره دا IP دی او دا IP چې دی دا ستا ده خو اوس موږ ته پته نشته چې دا میک اډرس ته چا دی نو دغه IP هوست چې ورته وي د هغې نه د ریپلای وکړي اکنالجمنټ وکړي چې او دا میک اډرس چې دی دا زما دی نو دغه شانتې بیا موږ ته پته ولګي او موږ ورته د په IP باندې موږ ډیوایس معلومو او په میک باندې ډیوایس چې دی نو بیا هغې ته موږ ډیټا چې موږ لیږو نو هغه بیا کنفرم شي میک اډرس چې ورته کوم وایي. مخکې به دا یو هارډویر نمبر به دا ونه چینج کېدو اوس انفورچونیټلی ټیکنالوژي دومره حد ته ورسېده چې اوس میک اډرس چې دی نو هغه هم چینج کېږي ښه مخکې به دې وایي میک اډرس از ناٹ چینجبل خو میک اډرس چې دی هغه اوس چینجبل دی چینج کېږي نو ښه باقاعده د ARP چې کوم دی د کله چې هم موږ ډیټا یو ځای ته لیږو IP اډرس ته نو IP اډرس وروره پوهېږي نو چې زه به د میک اډرس سره څنګه کمیونیکیشن کوم نو دا دغه شان دي دا ARP ټیکنالوژي استعمالوي IP او میک چې کوم دی دا دواړه چې دي دا یو بل سره دا ARP ټیکنالوژي استعمالوي یو ډکشنري غوندې کې ټرانسلیشن دی سره ټرانسلیټر دی اوس یو سپیکر چې دی هغه پښتو وایي او بل سپیکینګ والا کس چې دی هغه عربي وایي خو په منځ کې داسې یو کس دی چې هغه له عربي هم ورځي او پښتو هم ورځي نو هغه زموږ بیا ټرانسلیټر شو هغه د دواړو سره دی پوه شوې خو هغه زموږ سره دغه شان دي دا ARP چې دی دا زموږ سره ټرانسلیټر دی او دا ټرانسلیټر چې کوم دی دی زموږ د ډیټا چې دی د یو ځای نه بل ځای ته وراړی او هغه بل کس پې پوهه کوي د زموږ سره ګوره ARP کیش پویزنینګ ګوره ARP چې دی په ARP کې زموږ سره بیا دننه کیشز دي دننه جس پرګټ شو اوس هوست A چې کوم دی هوست B ته یو شی لیږي نو هغه هلته چې دی هوست B ته د پیکټ لاړ شي نو هوست B سره هلته کیشز دي کیشز چې دی هغه ښه باقاعده یو ډیټا غوندې کې سټور کړي په هغې کې دننه هغه میک اډرس چې کوم وي هغې کې د هوست A میک اډرس د هوست C د هوست D نو هغې ته پته ولګي او هوست B به کې هم نو دا ټول میک اډرس به کې نو دا پروپرلی د A نه چې راشي او د A نه چې B ته ځي نو هغه B ډایرکټ اکنالجمنټ وکړي او هغه د کیشز نه راوباسي نو هغه مطلب د میک اډرس چې دی هغې سټور کړی اوس زموږ سره ARP cache poisoning and attacks and pack request okay دا موږ سره اوس ګوره دلته ډاون سایډ دا دی چې اوس
کومه هوست A چې دی هوست B ته وس ډیټا ولېږي او بیا موږ سره هغه ته ریپلای چې کومه ده هغه هوست B وکړي نو هغه موږ سره یا یو یا دوه وکړي خو اوس په دې به منځ کې زموږ سره اټیکر ناسو او اټیکر چې موږ ته ریپلای کوي نو هغه دومره ډېر پیرې وکړي 2 3 4 وکړي چې موږ ته پته ولګي چې یاره دا ریپلای چې ده نو دا کمپرومایز شوي ده نو ګوره په خپله باندې د ARP دلته سکیورټي نه وي خو د دې لپاره ایډ آن ټیکنالوجیز دي چې هغه به استعمالوي موږ ګوره فایروال شوي نور IDS IPS دا ټیکنالوجي موږ ټولې وردنده کو دا موږ امپلیمنټ کو د ARP سیستم سره په ډیټا لاین کې لیئر 2 کې او دا چې دی د دې په ترو باندې موږ ته بیا پته لګي چې دا مطلب دا چې زموږ د ARP چې دا کمپرومایز شوي ده او یا زموږ سره ګوره څوک ARP کیش پویزنینګ اټیک خو چېرته نه کوي یا مطلب دا څوک فیک ریکویسټ خو موږ ته رالیږي نو د هغې ته لاسه بیا چې ډیټا هم لوز کېږي او ډیټا چې ده نو هغه انټروډر یا د ملیشیس کرمینل هینډز ته هم تللی شي نو دغه شان زموږ سره د ARP چې دی دا ډېر زیات لازمي دی خو دا سکیورټي په خپله نه دی سکیورټي موږ له پکار چې موږ سکیورټي دی له وګورو له پاسه ګوره ما لیکلی چې MAC ته د میډیا access control a unique identifier on the network card دا د network card چې کومي NIC NIC card چې کوم دی دا هغې په ترو باندې د کمپیوټر ته د انټرنیټ ځي او راځي یو خو وایرلیس کارډ یو د انټرنیټ کارډ یا انټرنیټ سویچ پکې موږ کیدو انټرنیټ هغې ته راځي نو MAC اډرس چې دی هغې ته اسوسیټ شوی مخکې تاسو ما وایي چې MAC اډرس په مخکې نه چینج کېدو خو اوس MAC سپوپینګ هم دی او MAC فلډینګ هم دی فلډینګ هغه دی چې په MAC باندې دومره ټرافیک ورپرېږدي چې د MAC اډرس چې دی هغه ډیسیبل کړي MAC سپوپینګ دا دی چې هغه مطلب دی چینج کولی شي ختمولی شي یا ریپلیس کولی شي نو دا دواړه زموږ سره اټیک شي زموږ سره ټایم نشته خو دا تاسو په خپله باندې وګورئ MAC سپوپینګ او MAC فلډینګ دا اټیک شي دا ډېر زیات نن سبا ډېر کامن دي او د دې په ترو باندې مطلب د اکثر ټارګیټ موبایل چې شي نو هغه موبایل ډیسیبل کوي هغه بیا کار نه کوي انټرنیټ سره کنیکټ کېږي نو هغه کېدای شي چې دغه فلډینګ یا اټیک کړی اوس زموږ سره له پاسه چې کوم دی هغه برج دی برج چې دی که نه یو خو ګوره عام دا نوم یې هم برج دی پوه شوې کله چې موږ ته یو ځای نه بل ځای ته راوړو په منځ کې اوبه وي نو هغه برج چې دی هغې په کنیکټ د هغې په ترو باندې دوه کمیونټي شي هغه یو ځای کېږي د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي دغه شان دي زموږ سره ګوره دا کنیکټ کوي ټو ډفرنټ نیټورکینګ چې دي دواړه جدا په یو ځای باندې راولي یا ټاپالوجي شو یا کیبل شو یا داسې نور سپیډونه چې د هغې د دې برجونو په ترو باندې موږ بیا نیټورک سیګمنټ چې وکړو یا موږ سم پروټوکال استعمالو هغه برج موږ کریټ کړو هغې په ترو باندې دا ډیټا چې ده دا یو بل نه بل ته کنورټ کېږي او اوړي نو دا زموږ سره دی چې دی برج بیا زموږ سره بل راځي LLC د لاجیکل لینک کنټرول دا چې دی دا فلا کنټرول او ایرر نوټیفیکیشن دی کله چې ایرر یا څه داسې په نیټورک کې یا په ډیوایس کې یا په سویچز کې یا په نور دې شیزونو کې ایرر راشي په موسټلی نیټورکینګ کې نو دا د لاجیکل لینک ایرر کنټرول چې کوم دی دی ښه باقاعده موږ ته دا ایرر چې دا ډیټیکټ کوي او بیا رپورټ کوي موسټلی ګوره کله چې هم موږ سیم ټولز استعمالوو لایک سپلنک شو یا داسې نور سیم یا MAC اپي نور داسې ټول شو هغې کې ښه باقاعده دا لاجیکل لینک کنټرول چې دی دا ډېر زیات یو اهم کردار لري د دې په ترو باندې هغه لاګز او دا شیونه چې دا ټول ولیږي او هغې هغه لاړ شي دغه یو سیم ته او دا سیم ټول نه بیا موږ راوباسو او موږ یې انالایز کړو یار چې د به کوم ځای کې دا ایرر و او دا ایرر د کوم ځای نه ځي کوم ځای نه راځي دا ټول بیا موږ ته هلته د هغې ځای کې پته ولګي ښه نو زموږ سره چې دی دلته هغه اخرنی به دې ته ریورس اډرس ریزولوشن پروټوکال دا ګوره کله چې ډیسکلیس ورک سټیشن چې کوم دی هغه ډایرکټ د IP سره کنیکټ شي او د هغې په ترو باندې په هغې کې دننه موسټلی دا چې ډېر کچ ریم یا داسې ریم نه خو خیر خو سټوریج سپیس پکې نه نو هغې څنګه چې موږ د انټرنیټ سره کنیکټ کړو کمپیوټر هغه شیر پوینټ سره کنیکټ شي او شیر پوینټ باندې څه ډیټا یې هغه د هغې نه راځي موسټلی دا یې کارېږي لکه اوس په زموږ سره په انډیویژول کې کروم بک ورته هم ویلی کېږي هر شی چې دی په کمپیوټر کې موږ خو هغه موسټلی په انټرنیټ باندې ډیپینډ دی نو دغه شان دی ورک سټیشن چې کوم دی د ډیسکلیس ورک سټیشن چې کوم دی IP په ترو باندې چلیږي نو هغه مطلب دا دی چې موږ کوم شیر پوینټ کریټ کړي دي د دې باندې ان شاء الله فیوچر کې نور ویډیوز راغو په شیر پوینټ په دې باندې شیر پوینټ چې موږ کریټ کړي دي هغې ته اکسس کوي او کله چې هم دغه کمپیوټر موږ ډسکنیکټ کړو نو په هغې کمپیوټر کې دننه څه پراته زموږ سره بیا نه وي ډیټا زموږ سره اکثر نه وي اوس ګوره هغه اګین کنفیګوریشن باندې ډیپینډ دی چې څنګه خلک کنفیګر کوي switches, bridges, hardware, everything that all going on زموږ سره چې دي نه په diskless workstations راځي ښه
نو زه امید کوم چې تاسو زموږ په لیر 2 کې لګوري غاب شپ ولا کوم خیر موږ د انټروډکشن مخکې کړه او د او اس آی ماډل خو موږ به ضرور دا یو بل سره کمباین کوو نو زه امید کوم چې تاسو دا انجوایمنت وکړو او ځان یې فوه کړو دا ویډیوز چې کوم دي دا به باقاعده اوس په یوټیوب چینل باندې سایبر پښتو باندې اویلیبلی او کنوي نو بیا موږ ته وای کامنټس چې دي نام کولای شي په باقاعده ځان په کوئی عمر لسس کوېسچن نو کامنټس کوي که هغه فیسبوک پیج وي که یوټیوب پیج وي هغې باندې ښه باقاعده کامنټس کوئ نو موږ به چې زموږ سره څومره کېږي موږ سره اوس انسټرکټر چې دي هغه ښه باقاعده ریپلای تاسو ته کولی شي نو زه امید کوم چې دا تاسو انجوای کو الله په امان زه په واد بچم